Did you hear? آیا تا واوریدو؟ آیا تا واوریدو؟ Please repeat. بیا یې ووایئ. بیا یې ووایئ. Not now, later. وس نه وروستو. وس نه وروستو. Just chill out. بس مزې کوه. بس مزې کوه. Stay here. دلته اوسه. دلته اوسه. Sit here. دلته کښېنه. دلته کښېنه. Sit there. هغلته کښېنه. هغلته کښېنه. Or sit there. الته کښېنه. الته کښېنه. Eat with the spoon. په چمچ وخوره. په چمچ وخوره. Eat with hand. په لاس خوره. په لاس خوره. Cut it with the knife. دا په چاقو پرې کړه. دا په چاقو پرې کړه. Can we talk? آیا مونږ خبرې کولی شو؟ آیا مونږ خبرې کولی شو؟ Get me down. ما ښکته کوز کړه. ما ښکته کوز کړه. I stopped him. ما هغه منع کړو. ما هغه منع کړو. Let's stop here. راځئ چې دلته ودرېږو. راځئ چې دلته ودرېږو. Please open the door. دروازه در سره کولاو کړئ. دروازه در سره کولاو کړئ. Enough is enough. بس ډېر وشول. بس ډېر وشول. Dish is overcooked. خوراک وسوځېد. خوراک وسوځېد. Thank God. د خدای شکر دی. د خدای شکر دی. We have everything. مونږ سره هر څه دي. مونږ سره هر څه دي. He is well mannered. هغه ډېر په تمیز دی. هغه ډېر په تمیز دی. He is ill mannered. هغه ډېر بد تمیزه دی. هغه ډېر بد تمیزه دی. Don't allow him. هغه له اجازت مه ورکوه. هغه له اجازت مه ورکوه. Let's have a tea. راځئ چې چای وڅښو. راځئ چې چای وڅښو. Hurry up please. تادي کوئ. تادي کوئ. Hurry up. تادي کوه. تادي کوه. Watch out. خیال کوه. خیال کوه. Have breakfast. نارې وکړه. نارې وکړه. Always be happy. تل خوشاله اوسه. تل خوشاله اوسه.
It's all yours. دا هرڅه خپل وګڼه. دا هرڅه خپل وګڼه. I will try my level best. زبا خپل پورا کوشش وکړم. زبا خپل پورا کوشش وکړم. That's so kind of you. تاسو ډیر مهربان یی. تاسو ډیر مهربان یی. How dare you. تا همت څنګ وکړو. تا همت څنګ وکړو. Doesn't matter. هیڅ خبره نه ده. هیڅ خبره نه ده. Not the least. لږ هم نه. لږ هم نه. Long time no see. د ډیر وخت راسې مې نه یې لیدلې. د ډیر وخت راسې مې نه یې لیدلې. Give up bad habits. خراب عادتونه پرېږده. خراب عادتونه پرېږده. I didn't abuse him. ما هغه ته کنځل ندی کړي. ما هغه ته کنځل ندی کړي. Why are you upset. ته خفه ولی یې. ته خفه ولی یې. Can you hear me. زما آواز درځي کو. زما آواز درځي کو. Yes, I can hear you. او ستا آواز راځي. او ستا آواز راځي. Don't backbite him. د هغه غیبت مه کوه. د هغه غیبت مه کوه. Don't backbite her. د هغې غیبت مه کوه. د هغې غیبت مه کوه. I am full. زه موړ شوی یم. زه موړ شوی یم. Speak out briefly. لنډه خبره کوه. لنډه خبره کوه. Don't interrupt me. زما په کار کې مداخلت مه کوه. زما په کار کې مداخلت مه کوه. Sometimes we have to speak lie. کله ناکله موږ له دروغ ویل یي. کله ناکله موږ له دروغ ویل یي. How to open its lock. دا تاله څنګ کولاو کړو. دا تاله څنګ کولاو کړو. I badly need a job. زما نوکری ته سخت ضرورت دی. زما نوکری ته سخت ضرورت دی. How do you feel now. وس څنګ محسوسئ. وس څنګ محسوسئ. We had a lot of fun. مونږ ډېرې مزې وکړې. مونږ ډېرې مزې وکړې. Wipe it with the hanky. دا پرومال پاک کړه. دا پرومال پاک کړه. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.